الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب وذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا وأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. سورة القصص شلم اسپارا آیت نمبر 32 نا نننے سبق تے واقعہ د موسی علیہ السلام شروع ہوا. سورہ قصص کے د نبی علیہ السلام د تسلی لپاره د موسی علیہ السلام واقعہ ذکر کولا. تسلی ورکول نبی علیہ السلام تا چې دا الله کتاب بیانې قرآن بیانې تا تا خلق وگن کی دی ستا خبر نه مني کله چې تا د دنیا کارونه دی تکول رسالت او پیغمبري الله لانو درکړي او د دنیا کارونه دی وتکول نو دستا صفاتونه کول داته صادق او امین وي دا ډېر رښتینی سره دی دا ډېر امانتدار دی. او چې کله د صلیتو کالو په عمر کې نبی علیہ السلام تعالی ډیوټي په حواله کا رسالت او پیغمبري ورکا قرآن کریم وحی شروع شوا او نبی علیہ السلام تا الله حکم کو چې دا قرآن دا دیتا رسوا سمره چې نازلیږي دا دیتا بیانوا د دنیا کارونه اخو ورتکه خیر خواهی لټه واقعی دی خرابی دی شرکیات عام په مکه کې بیت الله شریف کې 350 بوتان نسبو بوتان د نیکانو بندګانو په شکلونو کې جوړ کړیو. دا کېدو دا غي چې دیتا نیکانو بندگانو روحونه راځي. نو الله نبی علیہ السلام رولے گلو د قرآن وحی شروع شوا د دنیا کارونه کده ډیرو کې
چې کله عقیده سمني عقیده په توحید باندې نوي د دنیا دا یو سورج دی بلکې قرآن وایي دنیا د جون مثال یوې ورځ سره ورکوي چې دا یو ورځ جون دی د دی نو که دا یو ورځ دی په خوشحالۍ باندې تېره کړي نو سبا ته قیامت کې به دی بیا څه کوي دی خو اوس دا نه مني نبی علیہ السلام اعتراضونه کوي دا قرآن ولی په د باندې رالو دا خو یتیم بچیو سورہ قمر کې الله دا غي جوابونه بیا کوي پینځم آیات کوي اولقي الذکر علیه من بیننا بل هو کذاب و ناشر پدې پیغمبر باندې دا قرآن نازل شوی دی نو دا خو دروغجن دی دروغ وایي دی شرارتي دی الله دا غي جواب کوي سیالمون غدن زر چې دی ته به سبا ته پته ولګي من الکذاب الاشر چې څوک دی ډېر دروغجن او شرارتي چې کله د دنیا کارونه ورته کول نو صادق او امینو او چې کله د عقیده اصلاح کوي ای دنیا خو عارضی جون دی یو ورځ جون دی سبا قیامت کې باغ همیشه جون او ستاسو خراب شي نبی علیہ السلام الله ته قرآن نو لګلو دا دې ته بیانوا سیالمون غدن زره چې دې ته بسباله پته ولګي د دنیا دا جون دې کړه ډېر په سہولتونو کې تیر کړه الله و یو ورځ دا یو ورځ د سبب بیا سکے سیالمون غدن زره چې دې ته بسباله پته ولګي او بیا الله مومنانو له جدا حکم کوي چې تاسو قیامت نه مني قیامت له تیارې نه کوي نو مومنانو ته تاسو خو سبا لپاره تیارې وکړئ کنه سورہ حشر کې 28 سپاره کې اتلسم آیات کې مومنانو ته وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد اے مومنانو د الله نو یریږئ او پکان دې هر یو نفس ته ولتنظر نفس ما قدمت لغد پکان دې هر یو سړي ته سبا لپاره تیاری وکړي یوې ورځې د پاره انسان ته څومره پلرزانې شپه ورځ دې په ځان یو کړی دا درو دې دنیا لپاره وې دوکه دې لپاره کې د بل د جیب نه په غلطی طریقې سره پیسې روباسي قسمونه خوري طلاقونه خوري ډېر پاره چې ته دنیا وګټې نو بری سورې قصص کې بیا داغه یو نمونه ذکر کړي چې انسان کته مال دولت تا سره ډېر زیات شي قارون تعالی ډېر مال ورکړو دی مال او دولت سره په سړی کې نشه راځي قارون تعالی مال ورکړو هغه د موسی علی السلام خلاف استعمالولو قارون آیا خذولم سولا او په موسی علی السلام تهمت لګولو چې دا ما زنا کړی په جمع کې اعلان کو گویه او کده موسی علی السلام خلاف نغمال دولت دې لپاره استعمالولو نبی اسلام له الله تسلی ور کوي چې دا تهمت یوازې ستا په بیبي باندې نه لګي ام المؤمنین عائشہ رضی الله تعالی عنها پای باندې تهمت لګول منافقانو چې ځان تخپل ملګری وي نو ته وکیګما او موسی علیہ السلام باندې دا تهمت لګیدل او خذا
را پاسی او په جمع کې اعلان کوي چې موسی علیہ السلام ما سره زنا کړی دا. الله داغه صفایو کا د موسی علیہ السلام فبرأه الله، الله هغه پاک کو بری کو، الله داغه امداد کو. نبی اسلام تعالی تخفکه کما ام المؤمنین عائشہ رضی الله تعالی عنها باندې تهمت لګیدو او داغه درجه سره نور مونچت شو. د اسمانونو الله وحی راولېګلا اذا دومره پاک بیبی دا چې الله پاک وحی راولېګلا داغه په باره کې چې دا بیبی پاک ده، زنا دین راکړي او د منافق تهمت لګولې. نبی اسلام له الله د تسلی لپاره واقعات ذکر کوي، بیانې قران کې. او د موسی علیہ السلام واقعات شپږنیم شل زره یو د پاسه ذکر کوي. دا هغه باندې ډېر تکلیفونه تیر شي او موسی علیہ السلام باندې دارنګي څوک چې د الله کتاب بیانې، د الله توحید بیانې، که توحید د قران نه بهر بیانې نه بهر توحید هغه هر څوک مني. دا هر څوک مني چې الله خالق دی. دا ابو جهل منلا. دا هر څوک مني چې الله رازق دی. دا مکه مشرکان دا خبره منلا. دا هر څوک مني چې زمکه اسمان الله پیدا کړی دی. دا ابو جهل منلا. دا توحید دا غي منلو. دا توحید هر څوک مني چې دا قران نه کوم بهر توحید دی چې الله خالق دی، مالک دی، رازق دی، مدبر دی، یو شی دی. دار څوک مني هغه توحید چې قرآن بیان کړی دی. چې ته قرآن بیان کړي نو قرآن دشمنان دی قرآن ته نه کینی. سورې بنی اسرائیل کې وایي اشفاق سره کومه کوي ذا ذکرت ربک فی القرآن وحده والله علی ادبار نفورا. کله چې ته خپل رب یاد کې په قرآن کې وحده یا کې आवाज قرآن کوم توحید بیان کړی دی هغه توحید ته بیان کې هغه قرآن والا توحید دین منی. والله علی ادبار نفورا واړي دې په شاګانو باندې نفرت کوونکی. قرآن کریم زیات زور په توحید باندې لګی. ځکه عقیده د توحید کدا نه وا، عقیده د ایمان کنه وا، نو عمل د ایمان فائدہ نه درکې. مون عمل د ایمان دی. مشرکانو ابو جهل او دا غډلې منځونه کول او په بیت الله شریف کې کول. نبی اسلام د بعثت نمک کې په دین ابراهیمی باندې بای عبادت کول. نمونځ په هر یو امت کې وو. نای منځونه کول په بیت الله شریف کې کول. وما كان الصلاه من البيت الا مكاء وتسديا. د نهمه سپاره اخیره مقدس سوره انفال 15 سمات. وما كان الصلاه من البيت الا مكاء وتسديا. نو مونږ د دې پنځ د بیت الله مگر سپیلی او تاړي. وذوقوا العذاب بما كنتم تکفرون. نو ځکه عذاب پسو د چې تاسو کفر کوئ. نن خلق منځونه کوي، حاجونه کوي، عمره کوي، خیراتونه کوي، عذابونه راځي. ولې راځي؟ الله ولې غوسه دی؟ د الله توحید خلق نه مني. هغه توحید چې قرآن بیان کړی دی هغه توحید نه مني. دا غي نه انکار کوي. بارنه توحید مني. چې کوم قرآن کوم توحید بیان کړی هغه نه مني. د خپل مرزي عبادت تیار سره کوي. توحید باندې قرآن زیات زور لګي. نبی اسلام تعالی وایي چې ته خفکیګه ما موسی علیہ السلام ته وګوره. موسی علیہ السلام هغه مسله بیان کړې و خلکو نه منله. والله تداخل فرعون ته داخل چې تا الله سره مقابله نشي کولای. ته کډیر زورور شي، ته کډیر ماشومان اوجنه. بنی اسرائیل ماشومان ابه علالول
دا څومره د افسوس خبره ده د فرعون دا ظلمونه چې آیات کې سره ځکه خدای واقعا شپږ سلا زره ذکر کوي او د پاسا چې دا ظلمونه انتها ته رسیدلی وو معصوم چې پیدا شو هغه به حلال کو حلالول به الله وتوي چې عدالت چې زتا تباکوم استا په کور کې لویو ما موسی علیہ السلام موسی علیہ السلام دا په کور کې الله لوی کو او بیا واقعا د موسی علیہ السلام سورہ قصص کې تفصیلی شروع وا ډېر تر رسیدلې وا چې بیبي ځان سره روانه کا لس کاله ګړې وسرولې د شعیب علیہ السلام او بیا شعیب علیہ السلام دا لور آئے پنیگا کڑے وا شعیب علیہ السلام لور ور کڑے وا وته ویلیو قال انی اريد ان انکحک احدابنا تیهاتین دا یو لور تعالی در کوم شعیب علیہ السلام موسی علیہ السلام ته لور ور کړی و لاس کاله وسره ګډه وسرولې شعیب علیہ السلام سره او بیا روان شو دا پیغمبران باندې ګډه ولې سره ځکه دا ګډه چې شپون کې ګډه سره دا ټولې ګډه سمې نوي شپون کې وسره وي یو ګډه په داسې وتښتي بل په داسې وتښتي یو د یو فصل تورځي بل د بل فصل تورځي نشپون کې هغه کوتک په وګي خي لخت او چوکای په وګي خي نو کله ځمکه لرو بغي چې کومه ګډه ډیر اورانه وي ناغه ته دې سرته او ترو بغي دې ملاته او ترو بغي دا ګړې په پیغمبرانو په دې سرولې وي نبی اسلام هم ګړې سرولې وي دا دې لپاره چې دا ولې ټریننګ ورکولو چې دا تاسو امتیان دا به ګړو پشان یو بداسي تختی بل بداسي تختی شون کې چې دې ا دا ګړو خیر خواوي ا ګړې سرې خدا خلکو فصلونه په بچکی پردی فصلونه آپ باندې بچکی د ګړو رهنمایي کوي خپل د خپل ځان خیال نه ساتي دوړي په پرتی پښکون کی باندې او هغه د ګړو تربیت کوي آی مړی آی سرای کله تا پانی را سندي دانګي نبی اسلام فرمای کلکم راین و کلکم مسئول تاسو کې هر یو د خپل کور شپون کې دی مشر دی راعی دی امیر دی هغه نه ولا خپل کور باندې تپوس کیږي ته دا موه چې دا ځوی زمان نه مني دا خزه زمان نه مني الله وتعالى تپوس کوي د هر یو کور کلکم راین نبی اسلام فرمایي تاسو کې هر یو د خپل کور مشر دی څنګه چې شپون کې د ګډو مشري دا چې تاسو مشران یې کته زمانه مني نشپون کې ټوله ګډه داغه تابعداري نیوي چې کومه ګډه ورانه کې نوري شاله ولا کوته کرا بغي کله ځمکه لرو بغي نو نبی اسلام ته موسی علیہ السلام واقعا بیانې بیبي روانه کړی دا یغه یخنی دا کانت لیلۃ ممطرۃ باردۃ مسعودی مروج جزام کی ذکر کئی یخ شپوا باران وریدو د جمی شپوا یخا موسی علیہ السلام خپل بیبي روانه کړی دا پلار په بیماری را لا بچي پیدا کېدو موسی علیہ السلام رناولی دا وی تاسو کې نه دغه نه اور وروړما چال تلارو بیبي په ځې پاتې شو الله ته زلاشا موسی علیہ السلام تو الاشا فرعون تلاشا دا خدای دعوی کړی دا بیبي په ځې پریخا نن مونږ او تاسو څه کوو کور می خوشې دي موسی علیہ السلام ته وګورا بیبي په صحرا کې بریګ دي ته زما کور خوشې دي زما زما کور خوشې دي دا کور غم را سره دي د الله د دین غم نشتا
د الله د توحید هم نشتا خلق په شرکیاتو کې مبتلا دي د الله د توحید هم نشتا نن چې عذابونه راځي دا ول راځي شرکیات عام دي درگاہونه عام دي دې درگاہونو دې راتولو لپاره د توحید بیانولو لپاره الله قران نه لګلې دي کته شرک نشتا دا خوا کې وګوره 20 کیلومتره کې دا پبو بابا دی دنیا راځي او د ایمان نخلاصيږي چرتا ستا په تندي باندې چې تزما په تندي باندې خلراله چې دا د الله سره شرک کیږي الحمدلله زمون کلی کې چې کم درګاونو ختم شو د قران غناګانې راغلي دا سي په هر یو کلی کې چې کله خپل عالم نوي د قران بیان نه کوي شرک ختمي قران سره توحید عام کی قران سره کله قران نه بغیر کار کړي نو الله به قران نه را لګي نو نبی رسول الله تعالی تسلی ور کوي خفقه کما وګوره موسی علی السلام چې هغه بیبي په صحرا کې پریخا او چیرنا تورلو نو الله وته یا موسی انی انا الله رب العالمین اے موسی علیہ السلام انی انا الله رب العالمین ذو علائم پالون کې مخلوقاتم ذو علائم ما مخلوقات پیدا کړی دي ذو رب ما ذولا رزق ورکوما دې تربیت کوما لارشا فرعون تا هغه شرکیاتو کې مبتلا دی د خدای دعوی کړی دا لار شو ته بیبي په ځای پرې خپه صحرا کې او لاړو فرعون ته الله ته معجزې ورکړي چې دا معجزې وته وخیا امساو ته ورځوا چې امسای ورزول ناغینا مار جوړ شو نو موسی علیہ السلام ویریدو الله ته یریګم یا موسی اقبل ولا تخف مخشا امسارونی سیریګما انک من الامنین یقینا تبدا امن والو ہے بلا معجزات اور کئی نننے سبق دو دیر سمایات نا اس لوگ یدا کاؤ اس لوگ دن کاؤ یدا کا لاسفل فی جیبے کاؤ پترخ پل کے تخرجو روبزی بایزواء تکسپینو من غیر سوئن بے دبدینو برگی بنیوی چمک پوئی وزمم او جوخ کاؤ پیوز کا الیکی زن سراؤ جناح کے لاس پلاؤ لاس ترخ کے ورکدا سے من الرهبی دیردو جنو فذانکا ندا دوارو برحانانی دلیل دی من ربکو درمستانو دا موسی علیہ السلام تعالی نه معجزې ورکړې وي الله تعالی شا دا نه معجزې دا دو معجزې دلته ذکر شوي دي او سنوري سورې اعراف کې ذکر شوي دي داغه مخ کې نشاندهي مونږ کړې وا آیاتونه مراړولیو نه معجزې د موسی علیہ السلام قرآن بیان کړی دي دې کې دا دو معجزې بیان کړي دا امسا چې امسا تو ورته دینه به مار جوړ شي لاس تر کې ورکه چې راو باسي دا بچا مکوي وزانکان دا دوارو برهانان دلیل دی معجزی دی من ربکا درستانو الى فرعون لاشا فرعون تو وملئی امالدارو ددتو سردارانو ددتو وزیرانو ددتو انهم یقینن دی کانو ادئی قومن فاسقین قوم نافرمانو قوم بدکارو فیسق شلول روی نافرمانی توی دیده اللہ نافرمانی کرده فرعون دا خدای دعوی کرده قالو ویل موسی علیہ السلام
رب ورب زما انی یقیناً زچیما قتلتو ما وجلدی منهم ددینو نفسن یو نفس یو سڑی فاخافون زیرگمو ای قتلون چرے با قتل کی مال راو پای باندې مخی تفصیل شیو موسی علیہ السلام والملګری وتا شکایت و چې ما باندې دا کیپټی چې دې ما باندې زیاتې کړې دې ظلم کوي موسی علیہ السلام څوک ورکو هغه مړ شو اراده د قتل نه وا علاوه دا د سر نه ګناه ده نه او پای باندې مو تفصیل کړو چې په رمضان کې یو سړی دا اتګي شي روزه ده او دنه روزه ایروي ډېر ډک جام او براوال یوز کی دا روزه ماته نشي ځکه دا عام خلکو لم پته ده چې په ایر باندې روزه نه ماتي چې کله ستا قص او اراده نه وي نو ستا روزه نه ماتي چې په ایر وبوس موسی علی السلام اراده نه وکړي دا قتل کله چې ته اراده وکړي او یا ګناوي موسی علیہ السلام اعلی ورته دا سر نه ګناه ده نه موسی علیہ السلام وی الله خو ته معافي کړی دا د سر نه دا ګناه ونه موسی علیہ السلام الله ته وی چې دی دا وی هغه سره معصوم کو کړه مې قتل کړو نو دای خو چې زور شمه نو خو ما وجني مسله و پاتې شي الله قالو ویل موسی علیہ السلام ربي ورب زما انی یقیناً چیما قتلتما وجلدی منهم ددینو نفسن یو سڑی فخافون زیرگما ان یقتلون چرے قتل کی مالنو دے اوجی مالنو مسئلہ بپاتیشی نو کزی اوجلما نو ما سره زمارور اولیگاو اب بیا مسئلہ بیان واخیون زما هارون علیہ السلام وعده افصحو دے فصیح دے واضح دے صفا دے آمینی زمانو لسانا پجبا کی موسیٰ علیہ السلام جبا کی لکنتو جبا بین خطلا زمان دارورو هارون علیہ السلام دے عمر کے مشرو پیغمبرائی کی کشرو موسیٰ علیہ السلام پل مشرو دا پانا سوال کئی اللہ تاو اللہ دے ما سنا پیغمبر کاؤ اللہ دے ما سنا پیغمبر غلے گاؤ دے فسیح دے صفا دے جبا صفا داؤ واخی ہارونو رور زمارون علیہ السلام وابصح منی دے خاص صاف دے فسیح دے صفا دے واضح دے منی زمانو لسانا پجبا کی پارسلو نو لے گدلنو میم سرو ردعن معاونو یو صدقونی یہ تصدیقو کی زماو یہ دونم یو مرگره چیزا خبر اکم مسئلہ بیانوم نور خلق خوی نمانی نو دیکھو بزما تصدیق کئی کنا انی اخاف یقینا زیانے کماو ایو کذبون یہ دے درو دنتیاو کی زماو قرآن دا تنمونی پیش کئی قرآن تاریخ پیش کئی کلم استار اور دا سیوی یو نا دوانا درینو لسرونا بری دا سیوی یوسف علیہ السلامی کوئی کے خورزولے ہو اگلا اللہ درجہ ور کڑیو کلم استارونا را اونڈیگی یوی کدوئی کلسوی نتاب کوئی کے خورزئی لکڑی یوسف علیہ السلام ستاب بیزتی کئی تابا خلاف کئی مسئلے لبدن پریدی ملگرتیا بدن کئی کلا کشرور ناسیوی اگا مشران دو یوسف علیہ السلام نا کلا مشران درنا واتا پی کی غرزئی لکا یوسف علیہ السلام غرزو لیو کلا کشرور را پاسی مشرور دا پارا سوال کئی دا پیغمبرائی موسیٰ علیہ السلام هارون علیہ السلام دا پارا دعا کئی اللہ زمادہ مشرورا دے ما سر پیغمبر لے گے دے ما سر پیغمبر کے نبی علیہ السلام نے اللہ تسلی ورکئی کلم استاد ترن خلافی
ابو جهل د نبی علیہ السلام ترو کله بدنه خلاف کوي تا د مرګ بندوبستونه وکړي ابو جهل نبی علیہ السلام له کوی کنهستو د نبی علیہ السلام کور څوک بیت الله شریف ته حرم ته تلی نبی علیہ السلام کو دا سوچته برا دا برا ځکه لا کې اوس حمامونه دي وصل خانی دي د ابو جهل کور چې چرته نبی علیہ السلام په دې لا دا سره تیرې دو بیت الله شریف ته وراتلو ابو جهل ولا کوی کنهستو د پاسه پیسو دا سیخیو چې ښکاری نه نبی علیہ السلام راځي دې کوی کې بده وګرځيږي نو عبدالرحمن بابا بیا وایي کوی مکنه دبل سړی پلان کې چرستا بد کوی پغال لال شي ته چې بل کوی کني هغه کې خپل وګرځيږي بل کوی مکنه کوی مکنه دبل سړی پلان کې کله واستاد کوی پغال لال شي بل کوی مکنه او بل اعتراضونه مکاو دا پرسو خلاف مکاو ابو جهل د نبی علیہ السلام ترغه خلاف کولو ابو لهب د نبی علیہ السلام ترو هغه خلاف کولو ابو طالب د نبی علیہ السلام ترو هغه ملګرتیا کولو مسله نه منلا او د نبی علیہ السلام حفاظت کولو قرآن تاریخ بیانې نبی علیہ السلام له تسلی ورکړي تو خبکه گما ستارون نشتا تاترون خلاف تی یو تر خلاف نه ده اری ملګرتیا کوي الله پستا مټه مضبوطی څنګه چې په موسی علیہ السلام داغه تربیت الله د فرعون په کور کې کړو فرعون مثلا منلو دا خدای دا وای کړو دارنګ نبی علیہ السلام داغه حفاظت الله ابو طالب باندې وکړو ولا مثلا منی ولا کلمه نه ویلو ولا بجانم تزي د نبی علیہ السلام داغه حفاظت کوي فرعون مثلا منی موسی علیہ السلام دا کور کې الله لوی دا قرآن تعالی تاریخ بیانوي مسله بیان کا ذکر د نبی علیہ السلام د وفات نه وروسته دا ډیوټي امت ته پاواله شوی دا نو ته مسله بیان کا قرآن بیان کا دا هر یو امتی دا ډیوټي دا چې په دې درو درجو کې بزان راولي کون عالمن نبی علیہ السلام فرمایي کون عالمن او متعلمن او خادمن ولا تکرم بیان فتهلکو عالم شرع قرآن زکا خلق ورته وخایو چې توحید زکی عالم شرع قرآن کن عالمن عالم شرع قرآن او متعلمن یا طالب شرع قرآن او خادمن یا خادم شرع قرآن دې درو درجو کېو کې ځان نه والا ولا تکرم بیان فتهلکو سلورم کې کني هلاک پشي تبا بشي هلاک پشي تبا بشي نن قرآن نه خلق لري دي او قرآن نه لري دي عذابونه راځي نبی علیہ السلام تعالی و چې ته موجودی وان تفیم سورہ انفال کې حضور سمات کې وایي ته موجودی عمومي عذاب نه راولم وهم یستغفرون چې دې بخنه غواړي او عذابونه نه راولم نبی علیہ السلام دنیا ته تشریف وړي دي استغفار خلکو پرې خره الله نه بخنه نه غواړي د ګناونو او قرآن خلاف کوي د توحید خلاف کوي د پرستو خلاف کوي خپل شرک مستمرات سبب لنزول العذاب سورہ بنی اسرائیل کې الله وایي همیشه والے په شرک دا سبب دی د نزول د عذاب دنیا کې او نو نبی علیہ السلام تعالی تسلی ورکړي موسی علیہ السلام ته وګورو سوال کوي د الله نو الله ما سره زما مشرور اولېږي قال اول موسی علیہ السلام وی واخی اورون زما هارون علیہ السلام هو افصح مني د خصاب ته واځه د زمانو لسانن بجبکی وارسلونو لکندلرم یمسرو رد ان موائن یصدقونی چی تصدیقو کی زمو یو طرف تاو گورا د یوسف علیہ السلام مشران درون دی
لسرون نیانات جمع کیگی مشوره کئی کشرور کی که ونو زئی زکاغت اللہ عزت ورکڑیو بل طرف تو گوراو کشرور را پاسی مشرور لدعا کئی موسیٰ علیہ السلام عمر کے کشرو ہارون علیہ السلام عمر کے مشرو موسیٰ علیہ السلام اللہ تا سوال کئی اللہ زمادہ مشرورو واخی ہارونو اور زما ہارون علیہ السلام وعبسو منی دیکھ صاحب تیخ فسیح دے زمانو لسانن پجبکی فارسلو میانو لئی دے ما سرا ردان معاونو یو صدقونی چی تصدیقو کی زمان یو طرف تا مشران درونو لسرا غنگی کشرور پکی کے ورزئی بل طرف تا گوراو فرعون مشر دے دو قومو کشران ناغی بچی علالی دخپل اقتدار دا پانو بل طرف تا گوراو موسیٰ علیہ السلام اللہ دا فرعون پا جولائی کے لوئی اللہ و توئی فرعون آتما شمان بچی علالی دا کم بچی دلا سچزتا تبا کوما آستا پکور کے لویو ما بل طرف تا گوراو مشران درونا یوسف علیہ السلام پکی کے ولئی بل طرف تو گوراو کشرور موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام دا پارا دعا کئی کہ اللہ دے ما سر پیغمبر ہو لے گی دا بات دا حالات بتا رازی نو تبا دا قرآن گوری دے وطالہ تسلی در کئی کتا کشر و مشران رونا سر زیادے کئی تا تا با یوسف علیہ السلام واقع بیا نہیں کتا کشر نو تا تا وہی چی خیر دے تو مشرور دا پارا دعا غوارا واخی اور زمان موسیٰ علیہ السلام وی واخی ہارون اور زمان ہارون علیہ السلام وابسہ منی دیکھ فسیحہ دیکھ صاحبتے منی زمانہ لسانا پجبا کے فارسلو نولے گا دلرو میم سنا ردعن معاونو یصدقنی چی تصدیقو کی زمان انی یکنن چیمو آخاف و یعنی گمو ایو کذبون چی دے درون انتیاو کی زمان اور بیاد موسیٰ علیہ السلام سوال اللہ قبول کو ہارون علیہ السلام وصل بیا اللہ پیغمبرو لے گلو نور واقعہ بیا انشاءاللہ بیا سبال بیانو دے موسیٰ علیہ السلام واخر دعوانا ان الحمدللہ رب